افغان تلویزیون قدرمنو کتونکو خراغلاست. افغانستان یو زراعتی هیواد دی چې 80% وګړي زراعت باندې بوختي، خو دیش کلن جنگ جګړو د هیواد زراعتی سیستم ویجاړ کړی. په تیرو لس کلو کې سره له دې چې بې حساب مرستې افغان دولت سره وشولې، نه یوازې دا چې د افغانستان زراعتي سیستم جوړ نه شو بلکې لا پسې ویجاړ شو، او د افغانانو ژوند د زراعتي تولیداتو له کبله په بهر پورې تړلی پاتې شو. چې له هغې جملې یو هم د ملګرو ملتونو د خوراکي توکو نړیواله اداره کې اداره وه چې اوس وایي په دې برخه کې به افغانستان سره خپلې مرستې راکمې کړي. په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو د راپورټ له مخې زیات او کم 3.8 میلیونه کسان بیړنیو خوراکي موادو ته اړتیا لري. د خبرو اترو په نننۍ خپرونه کې همدا موضوع له خپلو میلمنو سره شریکوو. موږ سره په دې خپرونه کې ښاغلی احمد زیازیا او همداراز استاد اسحاق اتمر صاحب میلمانه دي. په لومړی سر کې دواړو ته ښه راغلاس وایم، هرکله راشئ. اتمر صاحب، که تاسو راته په لومړی سر کې ووایئ چې ملګري ملتونه ولې اړ شول چې افغانستان کې د خوراکي توکو په برخه کې خپلې مرستې راکمې کړي، سره د دې چې دوی په خپله هم وایي چې د خلکو اړتیا زیاته شوې ده. په مننه سره تاسو ته او ټول لیدونکو ته سلامونه او نیک پیرزینې. په دې وروستي وختونو کې دغه د نړیوال مرستې ټکنۍ شوې دي د افغانستان دپاره. که تاسې د دې مرستو لړۍ وګورئ، لکه آی ایم ایف خپل کومکونه بند کړل، همدغسې نور د ملګري ملتونو پروګرامونه چې دي هغوی غواړي چې په دې باندې یو بل ریویو یا مرور وکړي. خو اساسي ستونزه په دې کې ده چې موږ باید خپل افغانانو خپل منابعونه، موږ باید داسې پلانونه درلودلی وای چې خپل منابعونه استفاده موږ کولی وای. 10 کاله جنگ په افغانستان کې دغه ټول سیستمونه زموږ ویجاړ کړل، خو دغه وروستی 10 کاله د دې یو ښه فرصت و چې موږ په هغه منابعو باندې فکر کړی وای چې زموږ د هیوادوالو دپاره، یا مثلا د اوبو د سیستم د مهار کېدلو، یا مثلا د ځنګلاتو، یا مثلا دې شي ته په پام سره چې کلایمټ چینج یا اقلیمونه تغییر مومي، موږ باید خپل پلانونه جوړ کړي وای. تاسو وګورئ نړۍ اوس په یو کلي باندې بدل شوی، ګلوبل ویلج ورته وایي. که د سیاسي اړخ نه وګورئ، اوس ګورئ امریکا یا ناټو یا اروپا دلته راغلی د څه په خاطر؟ د تروریزم، د جنګ په خاطر. صحیح. هدف د دې دا دی چې که دلته یو ستونزې نو دا امریکا هم متضرر کولی شي، مثلا اروپا هم متضرر کولی شي، نور هیوادونه هم متضرر کولی شي. همدغسې دغه د کلایمټ چینج هم هغه ګازونه چې دغه صنعتي هیوادونه تولیدوي، یعنی خپله ځمکه د ټولو انسانانو حق دی. ټول انسانان چې د ځمکې په سر باندې اوسیږي، دغه ځمکه، دغه اتموسفیر د دوی حق دی. هیڅ چاته دا حق نه ورکول کیږي چې دغه اتموسفیر یا دغه فضا دوی ولړي، یا مثلا دا کثیف کی یا دا آلوده کی. لکه څنګه چې ما مخکې عرض وکړل، کله که دلته یو امنیتي ستونزه وي نو هغوی د اروپا او امریکې نه رادانګي. دا زموږ هم حق دی چې موږ دغه صنعتي هیوادونو ته ووایو چې لطفا تاسې دا ګلخانهیي ګازات ډېر مه تولیدوئ، تاسې خپل دا صنعت کنټرول کړئ، تاسې خپل هغه هیوادونو ته چې د دې ضرر رسېږي، د ځمکو انسانانو ته چې د دې ضرر رسېږي، تاسې هغه کنټرول کړئ. په طور د مثال بل اړخ یې موږ پورې مربوط دی. موږ خپله منابع اوس په افغانستان کې موږ دا هغه څه شیان دي صاحب چې ډېر زر دا تغییر مومي. یعنی تاسو څه وایئ چې ملګري ملتونه یا هم د خوراکي توکو نړیواله اداره چې دغه خپلې مرستې کمې کړې دي، لامل یوازې دا دی چې زمونږ یا د هیواد د دولت په دې نه دی توانېدلی د هغې نه ګټه واخلي؟ تاسو وګورئ، دا خو یو وخت قضیه ده. یعنی زه په دې اند یم چې نه باید افغانان یا نه باید زمونږ دولت په دې فکر کې اوسي چې همیشه به موږ لاس نورو کسانو ته غځولی او د هغوی نه به مرستې ترلاسه کوو. اوس تاسو وګورئ دغسې یو مقطع کې چې مثلا ډبلیو اف پی خپل کومکونه بند کړي او موږ 8 میلیونه وږي کسانو لرو، دا زمونږ بې کفایتي ده. یعنې موږ باید په دغه لسو کلونو کې دغه فرصتونه چې موږ ته مساعد شوي وای، په دغه لسو کلونو کې موږ باید دغسې منابعو ته لاس ورغځولی
شوی وای چې دا ستونزه حل شوی وای یعنی اوس دې ته مونږ نه وای اړ چې بیا مونږ که ډبلیو پی مونږ سره کورسته ونه کړي بیا به مونږ نهار پاتې شو. اوس مونږ منابع چې کوم دي په طور د مثال زه تاسو ته وایم د آمو سیند دی زمونږ یو منبع دی، په طور د مثال د کونړ سیند دی زمونږ بل منبع دی، د فرا رود سیند دی زمونږ بل منبع دی. یعنی تر اوسه پورې زه داسې په دې باور یم چې مونږ یا مثلا د ځنګلاتو قطع کېدل په کونړ کې ځنګلاتو قطع کېدل استاد دې خبرې ته بیا هم راځو د دې اغیزو ته او حل لارې چارې به سي. ضیا صاحب له تاسو نه دا پوښتو چې تاسو د دې لامل په څه کې وینئ تر څو د نړیوالې یعنې د خوراکي توکو د نړیوالې ادارې له لوري په افغانستان باندې د دغه هغه مرستې چې په دغه برخه لپاره ځانګړې کېدلې به پخوا به ورکولې افغانستان ته هغه فیصدي راکمه کړي؟ اصلا په یو مسله کې باید غلط فهمي ونه سي چې هیڅکله ډبلیو ایف پی خپلې مرستې نه بندې کړي او نه یې کمی کړي، بلکې هغه ډونر هیوادونه چې ډبلیو ایف پی ته پیسې په واک کې ورکوي هغوی خپلې پیسې بندې کړي یا لږ کړي دي، بندې کړي دي لږ کړي دي، او بالاخره ډبلیو ایف پی دې ته اړ ده چې خپل یو څه فعالیتونه په ټپ ودروي. متاسفانه یوې د نهاروالي اثرات دي، بل داسې ڈبلیو ایف پی مخصوصاً په د ناامن ولایتونو کې په هغه ځای کې چې یا امنیت خرابه ده او یا د مکتب سره څوک ښوونځي سره مینه نه لري، هغلته د شاګردانو ته د درس د ویلو متعلمینو ته یا زده کوونکو ته د درس د ویلو په بدل کې مرستې ورکولې، یعنې دا د تعلیم په برخه کې موږ ته ډېر زیان یا ضرر رسوي. او په بل مورد کې ڈبلیو ایف پی د کار په بدل کې خلکو سره مرسته کوله، یعنی بعضې پراختیایي کارونه چې په کلو یا په بانډو کې کېدل هغه به نور په ټپ ودرېږي، او دا یو بل ضرر ده. پیسې د دې تر څنګ موږ خپلې ستونزې لرو، ښه به دا وي چې دا سوالونه داسې سره راونغاړو چې یو اړخ پکې راوشنو. دې تاسو مخکې د نړیوالو مرستې د مرستو په ټپه درېدل یا لګېدل وپوښتل چې ولې دا اصلا څو لامل لري. اول نړیوال وجهي صندوق هغوی خپلې مرستې بندې کړې نه دي، بلکې هغوی د ځینو شرایطونو په نظر کې نیولو سره خپلې مرستې په تعلیق کې راوستې دي. هغه شرایطونه که چیرې په افغان حکومت په دې وتوانېږي چې هغه پلي کې په دې کې شک نشته چې هغه د افغانانو په ګټه ده، کوم شرایط چې وړاندې شوي هغه روښانه دي، مطلق روښانه دي. مثلا د بیلګې په توګه د کابل بانک مسله ده چې ایم ایف یا نړیوال وجهي صندوق خپلې 80% مرستې د کابل بانک له لارې افغانستان ته رالېږدولې، او کابل بانک په دې کې شک نشته ده چې د افغانستان په سطح په خصوصي سکتور کې تر ټولو یو ستر بانک و، ستر خصوصي بانک و، او تقریبا یعنی مالي سیستم یې په خپل واک او کنټرول کې درلوده. نو کله چې په کابل بانک کې درغلي وسوله او د دې په پایله کې تقریبا په نږدې میلیارد پیسې ورکې سولې یا خلکو په زور یې وړلې، لوټ یې که بانک تالان کې یا بانک کې له افلاس سره مخ کړ. اوس ایم ایف وایي چې تاسو باید هغه چا چې پیسې وړې دي هغه باید بیرته پیسې ودغونه، بیرته پیسې واخیستل سي، په بانک کې کېښودل سي، او هغه مجرمین چې کوم څوک دي هغه باید عدلي او قضایي ارګانو ته وسپارل سي، او دغونه باید رسمي پوښتنې او ګریوګنې وسي، او د دې تر څنګه بانک باید وپلورل سي، یعنې داسې چا ته په واک کې ورکړل سي چې هغه وروسته له دې نه په بانک کې قماري لوبې نه بلکې بانکي خدمتونه عرضه کړي. دا د هغوی شرایطونه دي، او داسې د خلکو عامه شتمنۍ لبانک لوټ سوی ده، د پاغه مرستو باندې اغیزه کړې ده چې هغه یا رقم شي یا هم د ایم ایف تشویش. اصلا د نړیوالو مرستې درېدل یا لکېدل څو لاملونه لري. ایم ایف د ایم ایف یوازنۍ وظیفه دا ده په نړیواله سطحه باندې، سره له دې چې نړیوال بانک او نړیوال وجهي صندوق دوی ځانګړي فعالیتونه لري، ولې دغه فعالیتونه یو د بل متمم او مکمل دي. د ایم ایف وظیفه فقط په هیوادونو کې د هغو د پیسو هغه کوم ټاکلی معیار څه ورته ټاکل شوی ده په د هغې ثبات ساتل دي، یعنې د انفلاسیون او دفلاسیون نه مخنیوی کوي. دا د ایم ایف تشویش یوازې او یوازې
د کابل بانک مسله ده او د افغانستان د مالی سیستم مسله ده او د افغانستان بانک په اصطلاح په خپل وخت سره موضوع ته نه رسېدل دي او یا نه نظارت کول دي دا هغه تشویشونه دي چې ایم ایف سره دي. ولې په ټوله کې نړیوالو چې خپلې مرستې کمې کړې یا لږ کړي هغه څو لامله نور لري. یو خو داسې تقریبا د جنگ په افغانستان کې دا مرستې یو فرسایشي حالت ته ولاړلې، یعنی خسته کنس ولې زغوارم وړاندې ولاړسم، یعنی یو څه خسته سول نړیوال هغه شوق او ذوق سی په لومړیو کې ورسره وو، یعنی ښه دوره له 2001 نه تر 2004 وه، چې هغه د موږ لپاره یو طلایي دوره وه په اقتصادي لحاظ باندې. موږ متاسفانه له هغو نه مؤثره استفاده ونه کړای سوله او نړیوال نور خسته دي. یو مسله یو د خستګۍ مسله ده، بله دا ده چې امنیت په پراخ کچه باندې په افغانستان کې اصلا شتون نه لري، په پایتخت کې اصلا امنیت نشته ده، یعنی داسې بوندونه شته دي چې هر څه وغواړي هغه کوی سي. بله مسله یو پراخ اداری فساد ده په حکومتي ادارو کې، دا ځکه چې هغوی کومې مرستې چې ورکوي دا د دې لپاره نه ورکوي له خپل مالي ورکوونکو نه سره راټولوي، د دې لپاره نه ورکوي چې دلته حیف ومیل شي، د دې لپاره ورکوي چې دا هغه کوم اهداف چې دوی ځان ته ټاکلي هغو اهداف ته ورسیږي. که فکر وکړئ دغه مرستې چې کومې دي د خوراکي توکو د نړیوالې ادارې لوري دي او هغه د دولت نه زیات عوامو پورې اړه لري، نو که په عوامو باندې په عام ولس باندې دغه مرستې ودرول شي ولس د کوم مشکلاتو سره مخ کېدلی شي څه ډول ننګونې ورته راپورته کېدلی شي؟ مخکې اتمر صاحب دې مسلې ته اشاره وکړه، سره دې چې موږ یو زراعتي هېواد یو ستاسو باید یعنی اقتصاد مو متکی په زراعتي محصولاتو وای چې متاسفانه نه ده، او هغه لاملونو ته دوی اشاره وکړل چې ولې مګر په دې کې شک سره دې د آی ایم ایف اصلا په اضطراري حالاتو کې باید بښنه غواړم ډبلیو ایف پی باید په اضطراري حالاتو کې مرسته وکړي، چیرته سیلاب راغلی چیرته زلزله شوې چیرته آنن ضرورت ده، لکه د منګه د اصرار اداره ولې دا یعنی ثانوي فعالیتونه اوس دي کوله بل د وای شي تقریبا ډیر زیات یعنی ارتیا ورته لیدل کېږي د شانته ارتیا اوس هم شته تقریبا 8 میلیونه خوښه غوي 3.7 میلیونه کسانو خایي چې ارتیا لري ګلنه ارتیا لري، یعنی د منګه اقتصادي د اقتصادي تولیدات او بد حالت ته کچیر نظر وسی په دې کې شک نه سسي دي مرسته په پراخ کچه باندې ارتیا ستاده ده. ولې دا نړیواله نور خصصه وي او نه غوړي یو تنه دي خصګیم نه ځکه نړیوال خپل ملي اقتصادي ستونزو سره مخ دي، نو کدی سي سي اوس ډیر خلک دي ته متوجه سي وي، ډیر هوادونه دي ته متوجه سي وي، ډیر مستګون کی د منګ دوناران دي ته متوجه سي وي چې موږ باید خپل مشکلات ورسې ته ستو دي. افغانستان کومې مرستې سي دوی کړي دي په تیر لاس کلو کې دوی دیغه پایله سم نه ویني، هغه داسې محسوس نه ویني، نو د دې لپاره اروپا ورو وي خپل مرستې بندي کړي دي او د ڈبلیو ایف پی کارونه مخصن ډیر سي د تشویش وړ دغه د ایجوکیشن یا د خوانې روزنه په برخه کې ده سي د دې په بدل کې ماشومان خونځې ته تلل او کچېری دانه وی کړي سي ماشومان خونځې ته تلل سي. دې موضوع به هم د بحث په اوږدو کې خبره کوم. خغل مرستاس په نظر باندې لکه څنګه چې زیا سي ویل ک دغه مشکلات کوم یو په اداره کې دي یا هم په دولت کې دي هم ځنې نوري امنیتي او د تورت ستونزې دي، دغه سمرستې لکه څنګه چې نړیوالې ادارې د خوراکي توکو نړیوالې ادارې کولې ودرېږي یا هم را کمې شي فعلاً خو هغوی یوازې د کمبود مسله کړې ده چې هغه کومه کچه چې وه د هغې نه به راکمې شي، عوام نه متاثره کېږي د دې نه؟ بالکل عوام خو متاثره کېږي، خو تاسې وګورئ موږ همیشه داسې ویلي دي چې دا مرستې د همیشه دپاره نه دي، یعنی زما ګیله او شکایت د سیستم نه دا دی چې دغه فرصتونه چې موږ درلوده په تېرو لسو کلونو کې یو مرحله موږ دغه مرسته ضرورت درلوده، دا واقعي خبره ده. افغانان پس له دېرش کاله جنګ او هغه ټول انفراستراکچر زموږ خراب و، نو موږ دې مرسته ضرورت درلوده. د 2001 کال نه راوسته چې دغه نړیوال مرستې افغانستان لپاره راغلې تر اوسه پورې که تاسې وګورئ تقریبا 80 میلیارده ډالر پورې افغانستان ته راغلی، او که تاسې هغه هیوادونه وګورئ لکه ډیر دا د منځنۍ آسیا هیوادونه دوی په 10 میلیارده ډالره ټول ښارونه خپل جوړ کړي دي، ټول اقتصادي حالت هم ښه شوی دی، اجتماعي او ایجوکیشن ټول شان.
متاسفانه من که اگه زوابگوی سیستم موجود نده اول زدی شی سر دیر زیاد مخالفم چه منگا یاو متعلم تا دیو سنف اول یا دویم یا ابتدایی مکتب تا وای چه تا مکتب تا دی غوری بخاطر لاشه یا مکتب تا دی غنم بخاطر زد چه تا تا چلور کلو غنم درکی دا اصلا ولی زمان دا مسئولین دا مفکوره دوی سر منه لی دا دیر خراب مفکوره دا چه من خپل افغانان تا دست یو روحیه ورکو چه دی لاس همشه اتا چه دی خپل زن دی پارا مکتب وی باید لاس غزیدلی و دی بلچه دی مرست دی پارا دی بل اخوانا لکه چیزی هسته ویلی چه نڑیوال هم زیادی ستومانه شیوی دی لاس خپلا هاگل اتمار خپلا نڑیو دا خوراکی توکو نڑیوال ایداره وی چه یعنی یو انجینه که چه دوی مخوانزی تلیگی کورانه اینو داغی بدر که با زن مرستی چه دا بیلگی پا دول دا غوڑیو یو کتای ورطا ورکای دانا افغانانو په خټه کې په کلتور کې د لاس د اوږدولو یا فرهنګ زه دغه سره مخالف یم. یعنی موږ نه باید چې درسته موږ یو هیواد وو د جنګ نه راوتلي وو، موږ مرستې ضرورت درلودو، ولیکن مرستې باید صحیح توضیح شوي وای خلکو ته، او دا خبره به هم خلکو سره شریکه شوې وای چې دا مرستې د همیش دپاره نه دي. تاسې یو مرحله لرئ یا څلور کاله دغه اضطرار نه چې تاسې وځئ. اوس تاسې وګورئ، تر دې اوسه پورې ما خو څو ځلې په تېرو وختونو کې لیدلي دي، اورېدلي مې دي، دا د ډبلیو ایف مرستې چې دي سیمو ته ځي هغه مستحقو کسانو ته لا نه رسیږي. په دې کې چارواکي خپل حق اخلي، په دې کې قمندانان خپل حق اخلي، په دې کې لاره کې هغه مالي لوټماران چې دي دا کاروانونه لوټوي. د دې ډېرې مرستې چې تاسې وګورئ هغه مستحقو کسانو ته نه دي رسېدلي، دا ورغلي دي قمندانانو ته. حتی وروسته بیا دا مالي قمندانان د دې غنمو نه، د دې موادو نه، د دې غوړو نه دوی خرڅ کړی دی. زه تاسو داسې شواهد لرم چې که تاسې وغواړئ په شواهد به تاسو تاسویم چې دا زمونږ د ډېر مشران دا لوړ لوړ چې په رهبری کې دي رهبران ځان ته وایي، دوی حتی هغه مرستې د افغانستان نه بهر په تاجکستان کې ترلاسه کړي دي، هلته یې خرڅ کړي دي. هغه مرستې د افغانانو د پاره راغلي، د افغانانو د خلکو د پاره راغلي، خو هغه مرستې دا یو ډېر خراب او غلط فرهنګ دی. نو د دې دپاره هغه بېرته زم هغه چینایي متل ته، د دې دپاره چې وایي چې تاسې که تاسې هره ورځ بل څوک تاسو ته مایي درکړي، دا بهتره ده چې تاسې خپل مایګیري زده کړئ. نو زه په دې باور روان یم چې که خپل افغانانو په دغه لس کلونو کې تاسې وګورئ، زموږ ولسمشر ته دغه نړیوال ورته ویلي چې تاسې ته موږ شپږ میاشتې وخت درکړو چې تاسې فساد د دولت نه ایسته کوي. همدا اوس هم دغه IMF او دغه نور مرسته کوونکي مؤسسات چې دي، دوی وایي چې ستاسې په سیستم کې فساد ډېر زیات دی، ستاسې په سیستم کې فساد ننوتی دی. تاسې دغه د کابل بانک افتضاح وګوري، په دې کې څوک شریک و؟ د ولسمشر نه نیولی، د هغه د ورونو نه نیولی، بیا د هغه د مرستیالانو ورونه، بیا دغه بل وزیرانو ورونه. یعنی دغه دغس یو عام فساد په دې دستګاه کې، په دې دولت کې. خو هر وخت نړیوال یعنی مرستې ضایع کیږي کله هم شي دغه تاسې خپل دغه سي حاضر یاست شخصي چې تاسې هغه چا ته مرسته وکړئ چې د هغه جیب سورایي، او کله چې تاسې مرسته ورکوئ د هغه خوانه وزي بل خواته لاړ شي، تاسې به نه کوئ دا کار. اوس ورو ورو نړیوال مؤسسات په دې پوهېدلی دي چې افغانستان کې کرپشن ډېر دی، فساد ډېر دی. دغه پیسې، دغه کوم مرستې چې ځي، دوی هلته کسان دي، دغه مرستې دوی ضایع کېږي. نو ځکه دوی امکان داسې زه نه وایم چې دوی به بیخي مرستې باندې کې مرستې به کوي، مرستې به مشروط وي. دوی ته وایي چې تاسې موږ ته پرمختګ وښیئ، موږ به تاسو ته مرسته کوو. اوس د کابل بانک په خاطر IMF خپل مرستې بندې کړي دي. اوس د عزیزي بانک بل افتضاح ده چې تاسې خبر اتمر دې موضوع ته د مرستو یو ځل بیا هم راګرځو. تاسو تر کومه حده په دې خبرې باندې یقین لرئ، یا هم منئ چې دغه مرستې چې کومې په ښوونځیو کې کوچنیانو ته د غوړو د پیپو یا هم د بسکټو د یو پاکټ په توګه باندې یا هم ځینو نورو شکلونو کې ورکول کیږي، آیا دا هغه مرستې په سمه توګه باندې نه استعمالوي؟ که چیرې لږ ځیر سو ورته، دا اصلا یو غلط فرهنګ ده.
دا د افغانانو کاهل امخته کول دي چې دبليو اف پی له اوله رایج کړی ده. دا کار باید نه وای سوی، مګر داسې اوس یې دا کار کړی ده او بالاخره خلک یې له دې سره په دې باندې محتاط کړي دي چې څه وي، باید ښوونځي ته لاړ شي که نه نه ځي، کېدای شي په بل په بل انګېزه ورکړل شوی وي، په بل ډول باندې خلک هڅول شوي وایي تر څو ښوونځي ته تللي وایي. یوه خبره دلته بله ده، په ځانګړې توګه دغه مرستې چې دوی ورکوي، وایي که یوه انجینۍ چېرته یوه جلۍ چېرته ښوونځي ته لاړ شي نو دوی به د هغې ته په میاشت کې یا هم ځینې هغوی ورته خپل ټیمونه ټاکلي دي، یوه د غوړو پیپول. آیا دا جنسي تبعیض نه رامنځته کوي؟ یو یو خو جنسي تبعیض دغه بېله خبر ده. راځئ که لږ په خپله په ډبلیو اف پی باندې هم بحث وکړو، دا به ډېر ښه وي. ډبلیو اف پی چې کله مرستې ترلاسه کوي د دې مرستو نه ډېر لږ پیمانه باندې، اوس دغه مصرفي خوراکي توکي دا اصلا نه ډېرو پیسو ته ضرورت لري او نه دومره غږ باید په اوچته شي. اصلا دغه کومې پیسې چې مرسته کوونکي هیوادونه ورکوي د دې ډېر حد یې په خپله په ډبلیو اف پی کې حیفو میل کېږي. دوی کوشش کوي چې لوکس موټر واخلي ځان ته، زری موټر واخلي، خلک استخدام کړي، ګستوزونه ونیسي او په داسې مسایلو باندې ولګوي. یعنی کومې پیسې دا اوس هم کومې پیسې چې دوی ته راځي دوی ته په وکه ورکول کېږي، دا کوم پروګرامونه چې دوی درلودل که چیرې حیفو میل نه کېدا باندې په بشپړ ډول باندې پر مخ بوای شي. منتها یعنی یوه خبره مخکې لکه اتمر ورته اشاره وکړله، ډېره په ځای داسې دا یو غلط فرهنګ رایجول دي چې دوی د یو څه په بدل کې بالاخره خلک ښوونځیو ته هڅوي، یا که خلک په خپل سره هم ښوونځیو ته تللی، دا مرستې باید په بل ډول باندې، مرستې باید په معقول شکل باندې وکړو. که مثلا دغه مرستې کمې شي یا هم کومه فیصدي کومه سلنه چې دوی افغانستان ته ځانګړې کړې ده په دې برخه کې هغه خپل ځانګړې یا د خپلې کچې نه راپرېوځي، کمه شي بدیل لار به چې ځکه په خپله ملګري ملتونه وایي چې خلک اړتیا لري، بدیل لار څه ده؟ راځئ چې یو عام مثال پکې ورکړو. تاسو په کور کې ناست یاستئ، زه هره ورځ تاسو ته پیسې درکوم او په دې پیسو تاسو ځان ته خوراک برابروي، تاسو ځان ته پوښاک برابروي، تاسو نور ځان ته معیشتي توکي برابروي. که چیرې زه تاسو ته پیسې درنکم، ایا تاسو به خپله بالاخره دې ته اړ نه سئ چې راولاړ سئ او زحمت وباسئ او تکلیف وباسئ او بالاخره د خپل ژوند د پر مخ بولو لپاره یو معقوله لاره غوره کړئ؟ یعنې خلکو ته پخپله پکار دي، خلکو ته پکار دي. اصلا دا ډېر د عار ځای ده چې موږ د نورو مرستو ته لاس تر زنې ناست یاست. په داسې حال کې چې موږ هر څه په واک کې لرو، هر څه خپل لرو، ولې معقول استفاده نه ستر نه کولی او فقط داسې مخته شوي یاست چې یو څوک باید یو څه شی راکړي؟ تاسو وګورئ، ډېر دا ډېر یو داسې نادره داسې نړیوال دی د یو هېواد عادي بودجه هم ورته تمویل کړي، انکشافي خوڅکی. دا بیخي دا نړیوال فرهنګ بیخي نه ده، او چون مسایل استثنایی دي او حالات خراب دي، نو ښه به دا وي چې بالاخره موږ دې ته متوجه شو چې له کورنۍ نه نیولې بالاخره تر حکومت او تر دولته چې خپل ضرورتونه باید په خپلو منابعو نه په خپله پوره کړو، په ډېر معقول شي. مننه اتمر صاحب. تاسې په وروستۍ د پښتنې په توګه باندې که په لنډو ټکو کې راته ووایئ، حل لاره یا بدیل د دې څه وینئ؟ زه یو معلومات تاسو سره شریک کوم. په 1980 کلونو کې د پاکستان او هند لومړۍ جګړه وه. زه مخکې مکتب کې وم، ما په اخبار کې ولوستل چې که یو کشتۍ د امریکا د کومک نه بمبئی بندر ته یو دقیقه ناوخته ورسیږي نو 15 کسان د ولږې نه مړه کېږي هندوستان کې. لیکن هماغه هندوستان اوس داسې حالت کې دی چې ټول نړۍ ته دوی غنم صادروي. منگا گوری تقریباً بالاخر بدا تاریخ زہر افغان اس کی دام راست نه دوی توقع نه کی زکه دام راست دوی فهم ته تغییر نشي ورکړي. یعنی تاسو په هغه باندې خدا د چ خپل ځان متقی او خپل ځان باور شي. اوس متاسفانه چې زمون دولت کې دغه په نشته چې اوس موږ افغانستان یو زراعت هیواد دی، موږ د اوبو په مهار کې دلوبات مخته پلان گزاری کړه په هغه دختونو باندې چې هغه بایر دي او بنه لري د دې دپاره موږ باید پلانونه جوړ کړي وای. اوس همدا اوس تاسو وګورئ، موږ د 40 کلونو نه مخکې اوس ډېر غنم واردوو،
یعنی الان چې بعد منګه اوس بعد دومره توانمان وای چې اداقل من خود کفا خو بعد چې وای په دومره مرستو سره په دومره امکانات سره ډیره زیات مننه اتمر صاحب ډیره زیات مننه زیات سره تاسو نه چې په دې باس کې موږ سره ګډون وکړو کور مودان دا افغان نیوز ټلویزیون قدرمن اولیدونکو د نن ورځې د خبرو اترو خبرونه هم دومره وا تر بیا چې تاسو چوپړ ته حاضرېږم په لوی خدای مو سپارم.